او دا دیس انسانانو چې الله دې خپل دین د پاره پیدا کړو دا ډیر خلک دا سوچ کوي او دا هر مسلمان ته په ځړ کې راځي ما تم راغله تاسو تم راغله دوی تم راغله چې موږ د صحابه کرامو په دور کې ویلی نو خو زه ځان خپل جواب دغه کوم او زه جواب دا کوم زه هم تاته وګورم کارته دې وګورم دا وي دور ته وګورم الله دا خلک چان کړی د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګرتیا د پاره موته پنځه وخته مونږ د جمع سره برابر نشو کولی موته د قران تلاوت صحیح نشو کولی موته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې په صحیح معنی سره عمل نشو کولی نو دغه سره په هغه وخت کې ملګرتیا څه وکړو الله سبحانه وتعالی د خندق د غزا تذکره کړې ده په سورة الاحزاب کې چې کله دا لښکرې رالی د برنه او د کتنه یعنی د مدینه راګیره کړه نو الله سبحانه وتعالی په هغه ځای کې دا خبره کړې ده وإذ زاغت الأبصار أو كلتي استرقي كجي وجيشوي وبلغت القلوب الحناجر أو دازلون مروت ورسيدو وتظنون بالله الظنون قسم قسم جمانون باللبن دي شوروش هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا الله يديس السخط من المؤمنان راوست وجلس جل قولي موسم فدي السخط كتنجي ده دار دق صحابي كرام وكارده فديس سخته چې زلزلې پیرا وسته د دم د دقه نیکانو خلکو کار دی ځکه الله سبحانه وتعالی د خلک غوره کړی دی د رسول صلی الله علیه وسلم د مرګرتیا لپاره نن چې د کوم انسان په باره کې خبره کوو هغه د امیر المؤمنین ابو حفص عمر بن الخطاب رضی الله عنه هر ماشوم هر ښځه هر بوډا هر ځوان هر عالم بیدینه دینداره بلکې کافران هم پیژني کافران هم پیژني چې دا په سیرت کې یو داسې انسان تیر شوی دی چې د دې سیرت ته د غیر مسلم هم حیران دي چې دا څنګه انسان او ځکه د غیر مسلمو په خپلو کتابونو کې لیکلي دي وایي دا خو چې د دې سړي د عمر ډېر اوږد نه و که اوږد و نو دا هر شی رانه اخیستو عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې په کوم ځای کې د حق تذکره راځي هلته به د عمر تذکره راځي په کوم ځای کې چې د په عباداتو کې د استقامت تذکره راځي هلته به د عمر بن الخطاب تذکره راځي بلکې دا هر څه پرېږدي په کوم ځای کې چې د رسول سم تذکره راځي د عمر تذکره به راځي که څوک یې غواړي او که څوک یې نه غواړي چې څوک یې نه غواړي زړونه دې وچوي دا هغوی خو د دې تذکره به لازم راځي عمر بن الخطاب رضی الله عنه سیرت د ناشنا سیرت دی هغه انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو پیر څه زنانه دغه خواته راغلی ته پوښتنه کول د زنانو عادت دی چې په یو ځای کې راجمع شي نو خبرې یو خو ډېرې کې بل اوازونه اوچاته وي ډېر او رسول صلی الله علیه وسلم خو داسې نرم اخلاق ولا انسان اوچاته به څه نه وي بس مسکی به شو او دوی لګیا وي د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه کول خبرې کول اوازونه چې کوو په دې کې عمر بن خطاب ردان راغی چې څنګه راغی هغو ټولو چې دی هغه ځای پرېښود ولاړو عمر بن خطاب رسول صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله دا عجیبه زنانې په کار چې ستا احترام ډېر کوي تا نه یېرېده په کار او زما نه تختي عمر ته خو دا وایي شیطان چې ستا مخې لري چې هده نه تختي نه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ملګرو ته واقعه بیانوله وایي په صحابه کرامو کې یو صحابي د مدینې په یو کوڅه کې روان و شیطان وله مخې له ورایه نو ورته وایي پهلواني کوو راځه چې کوو کنه پهلواني اوچت دې کړو د ځمکې لاره واچوه نو هغه ورته بیا ووي هغه پیري ورته ووي شیطان وایي زه د خپل قوم مشر یم او لږ ګزاره راسره وکړه دوی موقع بیا راکړه چې په شرمونو وشرمېدم هغه وایي صحیح دی بیا وو کنه په دویم پیر اوچت کړو بیا دې ځمکې لاره واچوه په دریم پیر ورته هغه بیا ووي اخري پیر وایي اخري به یې بیا ګورې وایي اخري به یي اوچت کړو د ځمکې لاره واچوه او په دې مرۍ ورته کېناستو وتښتېد هغه ځینې هغه شیطان هغه ملګرو عبدالله بن مسعود ته وایي وایي ابو عبدالرحمن وایي دا څوک وایي بل به څوک خو دغه یو دی نو عمر بن خطاب رضی الله عنه بل به څوک خو دغه یو عمر بن خطاب رضی الله عنه ډېر اوچت صفات و د کمالاتو نه ډک انسان و یو غټ صفت چې په هغه کې و هغه زهد و د دنیا نه بې رغبتي د دنیا سره هغه بالکل نه لګېده او ځکه جنید بغدادي رحمه الله دا خبره کړه ډېر ناشنا خبره زما خو د زړه ته سمه کوزه شوې ده وي الله سبحانه وتعالی د دنیا د دې خپلو ملګرو نه پټه ساتلې ده هغولی نه ورکوي د هغوی زړونو ته یې نه کوزي ځکه چې د دوی دپاره په آخرت کې ډېر څه تیار کړي دي نو عمر بن خطاب رضی د دنیا سره نه لګېده او ځکه د هغه په سیرت کې دا به ټولو مسلمانانو اورېدلي د هغه په سیرت کې دا راځي چې د هغه په دې کپړو کې به ټانکې لګېدلې وي ګنډلې به یې وي ښه خلیفه او کله به د ونې لاندې اوده پروت و کله به په یو ځای کې و کله به بل ځای کې و په خپله به په دې مدینې په دې کوڅو کې ګرځېدو او تپوسونه به یې کول د دې غریبانانو تپوسونه به یې کول د دې محتاج خلکو
سبحان الله دمر عدل ولا إنسان يو بقدر صفته عدل دمر عدل ولا إنسان چه دا خبرهم دي خبلو كسانو تكلو كلا چه خليفه شو ويدا لاري كسي برابر كي بكم باني چه خلق حج لرازي كده سارو تا تكلیف ورسيدو ندي بما الله زمانة تپوس كي او بكم تين كي چه وفات كيدو او ابو لولو المجوسي خبیس چه کل آغا بخنجر باني وو يوسو گزارا نپا آغا وقت بيهوش شو بي كور تا ويولو نا عبدالله بن عمر دا نماوي ويما دا غدا خبل پلار دا سر پا دي خبل زنگون باني خو دو پر خپل غیږ کې مې خو وی ما ته وی چې پرې د ما سر پرې پر خاورو کې مې کېده ما ته وی چې وی پر خاورو کې مې کېده چې ته الله رب رحم وکي ځکه ک عمر نن بچ نه شنو خبره دا غورانه شو ټوله او وی تبعی د عمر د پاره ک الله ونه بخو نور چې انسان زاهد او عابد انسان د دنیا سره بالکل نه لګیده نو دوم صفت په کې دا ذکر کومنګ چې هغه عادل انسان او عدل به کو د هر چا سره ک خپل زوی به په غلطه نو اغلب سزا دي نور نه زیاته ورکوله ځکه بعض سیرتونو کې دا راځي د سیرت په کتابونو کې و عمر بن خطاب رضی الله چې کله خلیفه شو نو په کور کې دا خبره وکړه وي بهر چې زه چاله سزا ورکومه د یو غلطۍ د یو ګناه چې شریعت دی دپاره سزا مقرر کړي نو په کور کې به هغه دوچنده ورکومه ځکه زما په کور کې